په منصوبه مې ته د پاره د پردو مه وجنه ای سرخولیه پښتانه په پښتنو مه وجنه د پنجابیان د زمرو مخې ته ته ودروه خو پښتانه د پښتنو مخې ته مه ودروه په منصوبه مې ته د پاره د پردو مه وژنه ای سرخولیه پښتانه په پښتنو مه وژنه د پنجابیان د زمرو مخې ته ته ودروه خو پښتانه د پښتنو مخې ته مه ودروه دا د حقوقو په نوم نوې ډرامه جوړه کړه د پښتنو د قتل عام د منصوبه جوړه کړه او په دې ډرامه کې ته له ځان بدر منیر جوړوې ته له فټاره ته یو بل نوی کشمیر جوړوې ستا د فریب لاندې مونږ خبر باد تیر کړو چې اویا کاله زنده‌باد په مرده‌باد تیر کړو نه زه د وردي د شتګر دیوال نارې منمه نه ځمکېدل نه د صوبې او نه د ضلعې منمه زما چې کوم حیثیت پخوا و زه هغه غواړم زه په خپل کور کې نو په سوال ترې لارې نه غواړم په زارو نه له پښتونخوا به یې په زور وباسم قسم په خدای لکه د سرو داغه تور وباسم خو حیران یم تا ته چې په زارو نه له پښتونخوا به یې په زور وباسم قسم په خدای لکه د سرو به داغه تور وباسم خو حیران یم تا ته د سیکولرې جینکۍ هم ښې ښکاره ګرځوې او د ګلخانۍ فتوا هم ته له ځان سره ګرځوې چې د سیکولر جنکۍ هم ښې ښکاره ګرځوې او د ګلخانۍ فتوا هم ته له ځان سره ګرځوې لکه د کونډې به ماتم جړه کوي کوتک ته لاس نه وروړي نو سیدولي یې په قلم چپه کوي ټوپک ته لاس نه وروړي ته چې په دومره چې لکه د کونډې به ماتم جړه کوي کوتک ته لاس نه وروړي نو سیدولي یې په قلم چپه کوي ټوپک ته لاس نه وروړي ته چې په دومره څه کېدو هم ټوپک نه راخلې اخر ګلخانه نو ټوپک به ته په سر راخلې د شملې څوکه خو د بره تر اسمانه رسي او غټې خبرې د پښتو د تر جهانه رسي برید تې اوږده دومره بیخي چې تر غوږو هم اوړي مرۍ د ستره د رمباړې د تر غرو هم اوړي خو په حقیقت خاورې ملت ته سوداګرې اشنا چې جوب د ډک وي نه په لر او نه په برې اشنا ته چې په دومره څه کېدو هم ټوپک نه راخلې اخر ګلخانه نو ټوپک به ته په سر راخلې د شملې څوکه خو د بره تر اسمانه رسي او غټې خبرې د پښتو د تر جهانه رسي برید تې اوږده دومره بیخي چې تر غوږو هم اوړي مرۍ د ستره د رمباړې د تر غرو هم اوړي خو په حقیقت خاورې ملت ته سوداګرې اشنا چې جوب د ډک وي نه په لر او نه په برې اشنا اول د سیمه تر ټک د دې دریاب خرڅ کړه اوس فاټا پاتې و هغه د په پنجاب خرڅ کړه وی چې کړي پښتو پکې د سر او مال پروا نه کوي خاوره خو مور وي او پښتون د مور سودا نه کوي ته د پښتو او د پښتون خبرې مکړه نوره ګوته یې روا ترې بېلتون خبرې مکړه نوره زما قاتل سره د لاس په لاس بیعت کړی و پرون په ما د ډرون حملو تا حمایت کړی و په تا ژغورنه د کابل او پېښور نه کوو ای سوداګره مونږ په تا نوره باور نه کوو چې د پښتنو د وینو تږې اخونخوار بری شو تاسو خبرې او که نه راوانوار بری شو په سپینه ورځ یې په ښکاره ښه سرعام کړی و د پښتنو یې ښه په ډاګه قتل عام کړی و بیا په اخر کې بې ګناه غریب شهید که د چا په لاس د چا دپاره یې نقیب شهید که حادثه نه په منصوبه روایتي قتل و د نقیب قتل زما ورونو سیاسي قتل و او یو نقیب نه د هر پښتون به ترې بدله خلم یو په یو نه ترې نه بدل به یو په سله خلم د دغې خاورې هر وګړی هر یو تن زما دی واک او اختیار که څو پردي دي خو وطن زما دی ماشومان اوس زلمي شوي دي په خیال ردرومه پښتونستان ته چې راځې نو ښه سنبال ردرومه قسم په خدای د زیړې سترګې د کتلی نه شم په خپله خاوره د ناپاک وجود زغملی نه شم دته د دې ځای د حالاتو پته نه لګېده ورته پښتون د روایاتو پته نه لګېده مونږ یې په خپلو وینو سره کړو په غوسه کې راغی په ځان پوه نه شو د ډالرو په نشه کې راغی باور پرې مه کړئ دا سله وضع ودا نه لري دا یو غلام د یو غلام قانون قاعده نه لري چې پتا نه کوي اسرا نو پرې اسرا مه کوه توکل په خدای کړه پرې ورځه د چا پروا مه کوه پښتونه وله یې په زړه کې چې د زړه یې توی شي داسې ګزار په تندي ورکړه چې مغزه یې توی شي منلی شوی په سړیو کې سړی خبر کا په بیړه ویر شه ته قوم او پریدي خبر کا منلی شوی
په سړیو کې سړی خبر کا په بیړه ورشه اته قوم او پریدي خبر کا پښتو غیرت د پریدیو په هډونو کې دی خریې به هم وي خو مکمل بیا په غرونو کې دی او په دې ګرمې کې ګوره ته په زور مره کوه د څو بېننګو په سر موله په غور مره کوه دا د کرکټ په محبت کې خویدلی دي اوس سره د کلي دا د نرخه هم وتلی دي اوس زه دریوال او تیروال زه اجوکي یادوم زه د خاطر د خړ خیبر خړ اپریدي یادوم زه دریوال او تیروال زه اجوکي یادوم زه د خاطر د خړ خیبر خړ اپریدي یادوم زه د باړې نه تر ترخمه دا خواري کومه زه د جمرود هر شملور ته سوالزاري کومه زه ادم خیل او اکه خیل ته په جرګه ورځمه زه قمبر خیل او کمر خیل ته په درانه ورځمه زه کوکي خیل او سپویي ملک دین خیل خبروم زه ننواتې وې تکمه زه خیل خبروم زه د غیرت په شمه سوې ترې ازوان غواړمه دې غیور قوم نه خامخا بیا عجب خان غواړمه او د غیرت سلی او پشان د زمری لرمه له ننګه ډک اتلس قامه ورکزي لرمه دا له ازله تر ابده په ټول ژوند زما دی قسم په خدای واړه شینواري او مومن زما دی ډک له غیرت یې تاریخونو ته سلام کومه د ملکند حیبتي غرونو ته سلام کوم دښمن د کور ته درغلی بند په بند ولا دښمن د کور ته درغلی بند په بند ولا پښتونه ښه ورته ډاډه شه ښه په خوند ولا په ملکنډ یې مه پرېږده پاس په مومند ولا کدای خمار وي ګرانه مونږ مومن خان دلی او کدای مجنون وي ګورې مونږ مدام خان دلی ډېره مننه خوشحاله